افغانستان لمر ما خامل نجیب سره د خبرونه تاسو لمر تلویزیون څخه ګوري او نن موږ چې وای چشمه ما روشن تیم بار بده ما که ما خوش آمدید بچا به خیر آمدید شما اینا نو نن دینه معلومی کی چی نن خبرونه لا چې دا جانانه دا موسیقه نه دا او نن موږ دوا ډیرخي هنرمند لرو چې یو چې دا بیخي نوې هنر تراغلی دا او یو هنرمند چې دا هغه نو دومره کیو چې هغه راغلی وا او دا غي د غک سره تاسو آشناسي دا غي د سيري سره تاسو آشناسي او بشمیره خاصه سندري تاسو ته ویلي دي په دې چې تاسو نور تفصیل درکم د ملمنو په باره کې غواړم چې د جنامت خاطر راشم صحیح ده نو ستړی مشه جنامت ده مننه خیر اوسه تاسو ستړی مشه او درنو دوستانو تاسو ته سلامونه وړاندې کوم په دې خبرونه کې غواړم تاسو ته بیا هم خوړ په حکم نوې خوړ چې ماکارونی د زه غواړم تاسو ته ماکارونی په حکم د دې لازمه تو کې تاسو وایم چې څه شیان په کار دی ورته رومي بانجان دی ماکارونی ده ناخود دی ماسته د چټنی دی پاره تور مرچ دی او مالګه ده ها او څنګه غواړم یو ډول چټنی هم جوړ کوم چې دا څه دلته نور ترکاری شته دا مې د چټنی د پاره راوړی دي سید ډیر نو تاسو له خیره سره پخلی شروع کیږي چې د میلمانم د ډیر لري نه راغلی دا میلمانه د کوزی پښتون خاص خراغلی دي نو اول هغه هنرمنده چې د اغه د ډیر کوشنوال نه ډیر ماشومتوب نه د هنر ډګر ته راغله او اول دا چې په دومره ماشومتوب کې دا غي سور لې او دا غږ دومره خواږه چې تاسو ټول هغه ته پزړه کې ځای ورکا او اوس نو هغه د موسیقۍ په دې دنیا کې د خلکو پزړونو باندې راج کوي دل راج یادوم راځي چې دا ویډیو کلیپ دا غي مبارک وي دلراج په کال 1999 په سواد کې زیږیدل ده سترګې ورله دوری کوي لومړنۍ سندره ده او استاد آصف علي څخه یې د موسیقي زده کړه کړې په 13 کلونو کې ډېرې زیاتې سندرې ویلې دي او په خپل ښکلي آواز سره یې د خلکو زړونو کې ځای پیدا کړی دی دلراج پښتو فلمونو لپاره هم سندرې ویلې دي او همداراز ګڼ شمېر کنسرتونه یې اجرا کړي دي لکه په دوبۍ قطر او کابل کې دلراج د ملنګ جان حمزه بابا رحمت شاه ساحل او داسې نورو نامتو پښتو شاعرانو کلام ویل دی دلراج د ماشوموالي څخه د موسیقي هنر ته مخه کړې او دا مهال په افغانستان او پاکستان کې زیات شمیر مینوال لري نو دا خو دلراج خو څنګه چې ما تاسو دا ویلې چې نامخته مونږ ډیر هنرمندان لرو په موسیقي کې چې راضي او اوس چې کوم هنرمند تاسو ته در انټروډوس کوم هغه هم د کوزی پښتون خاصه خده او هغه لږ جدیت چې اوس کوم مدرن چې دا موسیقي راغلی دا هغه کې قدمی خیده داغي یو سو سندری راغلی دي چې هغه ډیر زیات خلکو خوخي کړی دي نو سنا تاجک نو غواړم چې په دې ویډیو کلیپ کې تاسو پیژنئ چې سنا تاجک څوک ده اولی موسیقي تراغله او څنګه سندري وایي سنا تاجک سنا تاجک په 1998 کال په دیر لاهور کې زیږیدل ده خپل لوړې زده کړې په بریالیتوب سره په مالاکانډ په هنتون کې پای ته رسولې دي د ژوند زیاتې شیبې د موسیقي په دنیا کې په زده کړې او سندری ویلو تیروی لومړی سندری دوه کال مخکې خبره شو سنا د ټپی ویلو سره زیاته مینه لري او د خوخي ور سندرغاړي هم هارون بچا دی نو
نو نن په دې خبرونه کې دوه خایسته هنرمندان تاسو لرو زه هیله کوم چې تاسو به ډیر زیات خوند ترې واخلې کول چې خپل کمنټونه مونږ ته د لمر ماخام په فیسبوک پاڼه باندې پریک دی او کول چې lmar.maqam@lmar.tv باندې مشته ایمیل هم را واستوي نو موږ بل تاسو سره ستو خدا وخه زه فکر کوم چې لمر سره د مل او د مين ورستو جان محمد مش بیت رازو او ستاک کنفرمایشن ناغه هم توکي د خلګونه سامه صحیح ده بالکل نو دما شراغلاس پرمن المرما خامله نجيبه سره او زما سره دوا ډيري ګراني هنرمندي ناس دي د ټون لاول خو دلراج تا تخراغلاس وي او سنا تاجک تا تم شراغلاس وي ډيره زياده مننه او دا ټيم چې ما سوم رحم کتون کې مینوال ګوري د لمر په شیشه باندې اغه ټولو ته زما طرف نه ډير ډير سلامونه ډيره مننه ډیر مننه تاسو چې تاسو ما ته مخرا کړل تراغلم ډیر خوشاله شوم چې زه کابل تراغلم بیا لمر ټي وي تراغلم او سنه ته خوول زر راغل کابل بالکل زاول زر راغلم څنګه دی کابل دی څه سوچ دی او څنګه زه چې کله راتلم زما کم سوچ او زبیا کابل تراغلم زما ما وی چې زما کم سوچ او کابل ما او کو ته ما ته بالکل سنه وي دا سړکونه خوې ټول جوړ دي او دا څنګه کورونه نام خدا خاصه جوړ دي کنه او زما یقین ناراضي چې کابل تراغلی یم کنه کابل دومره ماډرن دومره خاصه د نام خدا خو مغه چې دسترګو لیدلو حل او دا چې په تلویزیون باندې ګوري هغه فرق کوي کنه او د لراج خو نام خدا څو څو زل راغلی دا کارسرتونو د پاره افغانستان ته او زمونږ خلک ډیر ځات مینه هم ورسره کوي او دلراج دراته وای چې دلمر تلویزیون د خو تاسو ز فکر کوم چې اول ځل راغلی جی بالکل دا زما فرست ټایم دی چې راغلی ما او زمونږ کنسرت وغه د پاره راغلی نو هغه د خیره ډیر خو شو او بیا غختل چې تاسو سره هم په دې خبرونه کې شریک شمه او خپل مینوال می وګوري په ګپ شپ لګو نو ډیر زیات خوشاله شم ډیر زیات خراتو لګید نو اوس د سدا چې سنا چې دا نوی راغلی دا او دلراج چې دا هغه ډیر ماشوم او چرغ نو موږ دا ویل شو دا د سنا سیریر دا صحیح ده خو عمر کې زمونږ دواړو نه دا کشره ده اوس موږ ته اوس موږ کشمکش کې چې د هنر په لیاز باندې تا ته ډیر احترام او جی جان وکړو او کنه عمر ته ګدا دا موږ دې کې کنفیوز اوسو څنګه وکړو بس چې څنګه مخ وخی ځکه چې د دلراج یو سندره وا او کزن خدای مې نه غلطي هغه وخت کې زه هم خیبر ټي وي کې مو د کراچي سنټر نه دا یو ماشوم راغلی و وغي او سندره ویله وغه سندري په ودونو کې او په خادیانو کې سم یو ځای پیدا کا و سترګي ورله توري کوي نکريزي ورله پوري کوي او دغه ماشوم دا سندره ویلې او دا سندره په هر وادو خادي کې ډیره مشهوره شوه سیدا نو زه خوړم چې لګي راته زمزمہ کې نه څنګه وي هغه خو به زه غواړم چې پهله د سنا نه سندره وورو بالکل ولې چې ډیر خلک دسې دي چې تاسو چې ته دې نه سینیر یې د فن په لیاس نو ډیر خلک دسې شته چې هغه وایي چې کم سینیر دي نو هغه د خپل جونیئر چې دی هغه خیال نه ساتي او ډیر په بد نظر وته ګوري نو که تاسو مخ نه ورکې بالکل نو که تاسو خو خې پهله به دلا تاسو مخ نه ورکې نو د راز دا خبره غلطه ثابتې چې هنرمندان چې دي خو ټول دسې نه کنه نو دلراج دا خپل سوچ او واو نو دلراج دا وای چې زه او نرمندانو کې نه وای چې دا خپل چې کوم نیمه کسان راځي غیلار نسی نو د سیبو کوچ یو خاصه غونې سندره وا مونږه دا سنا تاجک نو ورو دا سنا تاجک یو سندره دا و بسم الله جانا هغه سندره به ورو صحیح ده سمانه صحیح ده نو مایک او دا هم فلور او ورمنډه کپه
ډیر خایسته خوان دیو کنه دلراج جی او بسم الله جانا خیالی بسم الله جانا شال میرا واخلا چمیلی تسرزونه نج کل کوشنی و مکنه نو زمونګه مې دوه سندری چې ودونه کرا یوزې چې وسم تمبلونه خوس خیر مونږه خلک مودرن جون تمبلو دا شي نه غو وسم شته وسم کلو کې خوې او کلو کې خوې او دا خبر دی مونږه کلی کې پیریان ماماګان راغلی مونږه دار نه شتلې ها دا سندره د څنګه راوغسته او وختل چې داري میکس کې دا سندره ما اوریدلې ودونه کې مې اوریدلې وا او دا سمې په سکرین مې اوریدلې وا بیا مې خوخه وا او اې کې اونلاین دام دې چې شال میرا واخلا چې وطن ته سره زنه او دا دینن دلراج او سنا خپل وطن ته راغلي چې موږ دا وایو چې افغانستان زمونږ د ټولو د پښتنو کور دی وطن دی بالکل زمونږ د ټولو وطن دی او نن المر ماخام هغه د موجب خبره وای دا جنو ماخام دی کنه جنو به کنه ناس یو او دا ولی جان محمد څنګه ایته پکې پردای راغلای نه جان زمونږ ورور دی زمونږ خایست دی خو د جنو په مانس کې کنه خو لالا خوې کنه لالای چې او چې موږ تاسو برند برندونه ګوري کنه چې لالای په دې چاړه باندې نو دلراج دارته وای چې پخپلا تاسو د هنر ته چرتلی نو ډیره زیاته وړوي چې راغلي نو ځکه چې عموما د وو کالو ماشوم زیاتره هغه صحیح خبرې نه ذکر یو تا نام خدای وسندره ویلې چې ما مخکې دا غی ذکر وکړ چې ډیره مشهور شو نو موسیقي سره څنګه میرا پیدا شو زما ډیر زیات شوق او سندرو سره او زموږ چې کوم سینیئر داناز اقبال نو ما به دا غی سندرې ډیر زیات اورېدې او هغه چې بسنګ وي ما که شانتي به سره زلي گیاو ما په کور کې نو بل بیا ما خپل والد سپت وی چې زما ډیر زیات شوق دی او زغواړم چې مان هم یو سندرغاړ جوړ شي نو بل بیا دا ټیم نه والا تر اوسه پوري لګیایم خپل مهنت کوم او غواړم چې یو ښه سندرغاړ رانه جوړ او هغه کاری او هغه کاری دی نامو خدا کنسرتونه کړی دی تلمر تلویزیون چې تاسو بل اخر نوروز کې ګوري او ډیر خوند به تنه واخلي د ناز اقبال خبره وکړه او په دې کې هیڅ شک نشي د پښتو موسیقي یو ډیر غټ نوم دی ناز اقبال او دا وخت لمو سره کوښنی غونې دمانه او بیا هم زمنګ سره اوسېږي دما جبې سره اعظم د صنعت حاجی خواته او دا ورته وایم چې نو اول ځل راغلی کابل ته کوم خوراکونه دي خوښ شو خوراک کې کابل ته خو چې راغلی نو د کابل څنګه موسم خپل دی څنګه کابل خپل دی داسې خوراکونه ډیر خپل دي او زما خپل چې کوم د کابلی پلاو د نړۍ ډیر خوخیږي کابلی پلاو د دې چې کابلی پلاو او د پیښور په کابلی پلاو کې څه فرق دی زیات فرق پکې نشته زیات فرق پکې نشته او ها سیدا او تا خو بغیر خیر سره هغه ټکی مخوړی کنه او غم ډیر مزدار وي کباب او غم ډیر مزدار وي کنه او به تر ازم دم دي سره یو خبره ده کابل کې خلک وګي کی ډیر کنه زه چې همیشه را او د دې یو چې ډوډۍ لیدل نو چې ډوډۍ چې کنه سمرا هغه خوان کی زه خدا چې وزن زیاتیږي ور سره نو زه لګزان کنټرول کوم نو تاسو ویلی چې خلک وګي کی خو هوا دلته یا خلک کنه سیدا او همیشه چې موږ سواب ته تلو کنه نو هغه ته چې موږ ریکارډینګ د ډرامي ریکارډینګ ته لاړو نو موږ به دلته موږ لږه ډیر وګړي یو کس به درې سره سره ډوډۍ خوړي کنه زه فکر کوم چې دا هوا او اوبه چې دي ډیر زیات فرق کوي کنه اوبه هم فرق کوي یخنی وینو هغه په دې انسان خلک وګړي کنه زره ها نو دلته تاسو خو وخت د کابل په خوراک کې افغانستان کې زما خو کابلی پلاو ډیر خوخیږي زما هم خا او پاکستان کې چې موږ بیا بریانی ډیر زیات خورم اخو د کراچۍ خوراک ده کنه او بریانی د کراچۍ نه خپل ځکه نه بالکل څنګه تاسو وایئ کنه بالکل او دا کښ کې موږ نن دي تکابلي پلاو پخ کړی و دا ولی تاسو پام نو او د فرید جان پام نو فریدا سر تر زه شو دیګه او خا اوس دې نو ما موږ شروع کوي لې چې یو سندره وا
چې ډیره زیاته مشوره شوه یو ماشوم راغلی و هغه ویل زه غواړم چې زړه یادونه یو واری بیا را یاد کړم د دل رات سره څنګه به کوم تلګ لګ زمزمه کوي صحیح ده دا مایک تاسو دواړو په مشترکه د پکرا نیمه کرای به تاسو ورکې نیم کرای به تاسو ورکې صحیح ده نوز به دل راج دي چې د سندره مونږ ته وای صحیح ده ترګي ولا تور کې نګري سي ولا پور کې د سې تاسو راته راته د مخصوص زیات خنخ کړه زکه چې واری مونږه فرمایښو او د سې چې همیشه لایف سندره ویل دومره اسانه خبره نه بیا چې کله تاسو د میوزیشن سره ریټسلم نه کړه کنه سیدا خو یو سندره چې زما ډیر راځه ته خوخیږي او دل رات څومره خایسته ویل څومره خایسته کمپوزیشن دی او سندره اوس غواړم چې تاسو مونږ ته وایي پیر یار درنا غواړم پیر یار دیوانه څنګه چې ځلې ونیم زما خو به یارم لې دیوانه نو سم سړی خو باندې نو سندره براته جی بالکل اجرا کوي صحیح ده ضرور نو د خیر سره راځي او موږ هم د سره ملګرتیا کوو ما اوس نام صحیح ده او صحیح ده له خیر سره
بسیار علی، بسیار خوب، ډیر شایسته. پیریار د نغړم، پیریار دیوانه ډیر خوند وکړه. درې کې وای کنه بسیار کیف کړ و کتی نه میرم طرف یو دمه سیدا. او بالکل تاسو هم خوندر کنه ډیر زما خو ډیر خو خوشو. نو لمون سره دلراج هم دا او سنا جان هم دا خدا وخت دمه. خاوله نجیبې سره اوس هم ما په دې دمه کې دوی ته ویلي چې اوس هم موږ یو دوی ته گیم لرو، بازی لرو، یو لوبه لرو. هغه دار چې ټیم باربو چې دوی ته یو ساز غږی او دوی دواړو کې چې هر چا څورته وای ورتلا غ سندره، نو هغه ته وای چې دا فلانی سندره ده صحیح ده یا دا فلانی هنرمند ده. او سنا وای چې لږ اسانه اسانه پکې خوري. نو دا خو داسې خبرې نه دي ګپ شپ، نو معلومیږي چې تاسو مره سندرې اورېدلې دي. بیا سندرې خو زه ډېرې اورم. ښه بیا خو اسانه ده کنه دلته چا چې سندرې اورېدلې خو بیا خو بس ټیک ده. موسیقي نو ما ویزه به جمال دا پښتنه وکم ډایریکټر صاحب دلته کې نو که تاسو نه خپه کیږي او فریم هم نه خرابيږي. ها سیدا کې او مهرباني مهرباني. خو بل میوزیک راشه جانانا او کنه راځي په مخه دي. ښه او بیا د خپل کار کې بیر خپل کار کې یاو جانان سبب د روپې شل پیدا کیږي. بلا موسیقي یی بیا سخت مینه و داینه اور دې دل می کار وکړه. صحیح می وی واه واه رکھا ہے دل میں اور اس دل میں کیا رکھا ہے. دفتر کا اتنا کارونا رکھا ہے، المر ماخام رکھا ہے، ملمان رکھا ہے اور ڈیر جنجل رکھا ہے دا دنیا. ہاں توفہ بسیار کلو لاس دا میگیم کی چور نشا خود دیگا دیگا فکر کنم از ما که زیاد سر شما نه وقت هستی و زمزمه میکنی شما دم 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 همه جان برای من بگو ما چه قوق مانده برای ما آه دایی نمیده سگمنت سیده دیگه موسیقی باز ټول کارغان موسره پریوزی دل صحیح موسیقی دیگه الک لری چنار دے بغړی دلا الک لری چنار دے جنید گلوانا
لا لا بل موسیقی خود چرا غمگین موسیقی برام ده هندی می ده هندی خو زیاد موسیقی شادم هستا شما فکر میکنیم از جمله عشق هستین و اون دیگه دل شکسته خیر است یکم ذره به خاطر ما یک شاد آهنگ هندی مورا گپ میدی ای کدام طرف کی بود اصلا کدوم چرا طرف ما سعی میکنی ما همسایه رو میبینم خب کدام آهنگ بود آه شرابی نه تو بای چی میگین شما یا آهنگارم ما گوش نمیکنیم نه ما ده بس هست؟ یک آهنگ دیگه ماتا پست پینس خلا خندل ما کوا مڑ با می کے میرا بانی زما ڈائریکٹر صاحب کی نقل ددی ہے نا ما واسطے کلام نہ کہ بر ما نقل میتا خسیدا ہم دے سرا دمی تزو او دخ پروانہ با ہم دے سیروانی نو دماغ او المر ما خامنن د انجونو سره او مونږ زګه خندلو چینن مونږ یو کس یو دا تاسو پښوګانی پښوګانی نه زیست تاسو اشپزخانه ته کنه نو لوخ مخ ته سنبال ساتي مونږ یو پښو ونیولا دغه ته په دې اشپزخانه کې خو مونږ هغه پښو تاسو نه شو ښکارا کولای کنه جناب قسم په غلا گیر کړای ما په لا بیا پښو ویل تا خو په ډیر غلط دی غلط به کې خدای نه ها نو خبرونه زمونږه همداسې روانه ده په خندا په خوشحالي غواړم چې زمونږ ډیر لیدونکو پښتانه ټپی ډیر زیاتی خوخی کنه صحیح ده او څنګه مخه خیره چې ستانه یو څو ټپی وورو بالکل مې خوخه ده او زما ټپی دی ما ویل دی کورمی ګولا نو هغه د کورمی ګولا صحیح ده وعلیکم السلام ښه نو مایک خدای مو بخه هغه سه نام خدا او ټپی له خیره سره زما د خوانه ټول مسافر ته ټول لیدونکو ته ډالې ڈالی داغی دا نمبری پیزو جوڑو وای اگر ڈالی دا سکرا ਜਿਸ ਦੇ ਉਲੇ
خدا بسیار علی ډیر شایسته او خدای دې له ډیر ژوند عمر درکې دل را چوم داسې خایسته غږ باندېستا خایسته ټپی خایسته سندري اورو او خوند ته ناخلو او اوس هم چورت وای چې زمونږ خبرونه ادامه لري هم د سیمخ کې بزو او اساسو پخلی لکه چې تیار شوی ډوډۍ پخه ده او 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 چې دې اوزی ته خبر ورکې موږ غل نیولې د شپسخانه کې ما خورته پښو ویل خو جنامد وای چې غل نه باید موږ بوزو اوزی ته او دا څنګه د جرأت کړی چې د لمر مخام شپسخانه خړو پس راغلای کنه او غریب خو جزاء هم لیدا دا چې په یاد بیان راځي کنه او دلته کې کښ کې دا اوس کیمرا دی خو دا کیمرامن سم ما بر خو ته 1000 افغانۍ نامیتم انمیره اگر شما نشان دادین خود پوت کړنی نه خود دیگه د الماری تخته کده تخته کده میره وا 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 صدقې چم نه جبون چې یک دری غپ میزنی خا نو دا څه ده چې تاسو نه خو ما لایف سندره وره سنه کمرې دین خو کې کیسه نه کړې سندره وره ها ان او بالکل صحیح ده خو خمیده خو خدیده او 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 شما آماده هستی بچه ها 60% خو 60% دیگه 40% خو صحیح است وای تاسو خو زمون مایک ورته نشته نو تاسو به زما خم داوری خا ما همتن گوش هستیم سنا جان مایک داره او جنگ خو مکه وکنه چې سندره نه وي خو مو وایه نو جنگ ته لګي ما غواړې اجازه وغواړه وایه مې سندره جنگ نه کومه ښه خو ما دې پسې خاندل چې خلک به زما خندا پسې خاندي نو ما خلک په چې خاندي زه به مو خاندم پسې ښه او خاندي او خاندي اولاد غریب دیگه اوهو سیګی دلراج ډیر زیاته مننه چې راغلی خبرونه ته د دلراج خایسته کنسرت به تاسو په لمر تلویزیون نوروز ورځ شپو کې ګوري سنا سانم ډیر زیاته مننه چې راغلی لخر سره ډیر زیاته مننه دلراج چې راغلی د دې دواړو خایسته کنسرت به تاسو ګوري د نوروز په شپو کې د لمر تلویزیون څخه او تاسو هم لمر ماخام خبرونه کته ډیر زیاته مننه کولی چې لمر ډاٹ ماخام اچ لمر ډاٹ ټیوی باندې مشته ایمیلز راولي شي او ډیر خواندي او تاسو سره د محفل د نن هم او مونږ د دین اندازې لګو چې ان شاء الله تاسو کنسرت په صبر خایسته اله خیر سره بالکل مونږ ته هم ډیر زیات خوند راکو او ډیر مننه تاسو د لمر ټی وی چې مونږ ته دا موقع راکړل تر هغه لږه ډیر زیات مننه تاسو ها او خدای پامان